دې اونۍ په هنري شیبو کې په ممبئی کې د لوکمټ اوارد، په مراکش کې پسرلنی فستیوال، د هالیوود د ستار وارد فلمونو په لړۍ کې نوی فلم او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. تیر اونۍ د بالیوود نامتو څیرې، د لوبه او سپورت ستوري، د تلویزیون او موسیقۍ له ډګره پیژندل شوې څیرې، د هند د هنرونو په پلازمینه ممبئی کې د لوکمټ مهاراشتریان کلنیز اوارد یا جایزې غونډې ته راټول شوي وو. د بالیوود نامتو ستوري کرینا کپور چې د کال د غښتلي ستوري جایزه یې وګټله، وایي ویل چې د هغې جایزې په ګټلو ډېر خوشحاله ده چې مخکې به یوازې ډېر شتمنو او یا هم جکپوري چارواکو ته ورکول کېده. اکشای کمار ده چې په بیلابیلو فلمونو کې بیل رولونه لوبولې، پر ټولنې د اغیزمن ستوري جایزه ورکړل شوه. په دې غونډه کې د بالیوود نور نامتو ستورو لکه ګلشن ګروور، پخوانی هنرمند جیتندر، د هندي سینما یو اداري چارواکی پروسون جوشی، موسیقار انو ملک او د هند کرکټ لوبډلې روزونکي روی شاستری هم ګډون کړی وو. د لوکمټ اوارد اصلي موخه د هغو هنرمندانو، د فلم ستورو، لوبغاړو، ډاکټرانو او سوداګرانو ستاینه ده چې د ټولنې د ښېګڼې لپاره کوم بېسارې کار کړی وي. د پسرلنی فستیوال دریم پړاو تیر اونۍ د مراکش په فیس کې ترسره شو. د دې فستیوال نوم چې زه له خپل هیواد سره مینه لرم دی، د سیمه ییزې شورا، د منا مرستندوی ټولنې او د کلتوري پرمختګ ادارو په مرسته جوړ شوی. جوړونکي وایي چې شاوخوا یو سلشل مؤسسې او دیرش سپورتي کلبونه په دې فستیوال کې برخه اخیستي، او اصلي موخه یې د داسې یو فرصت جوړول دي چې خلک یې هم له کتو خوند واخلي او هم دوی ته ګټور او تفریحي وي. د ورځې لخوا به په فستیوال کې سپورتي سیالۍ کیږي، او ماښام به بیا د موزیک، فولکلوریک نڅاوې، رسامۍ، هنري نندارتونونه او نورو کلتوري پروګرامونو ته ځانګړی شوی وي. د ستار وارد د فلمونو په لړۍ کې د نوي فلم لپاره نوی اعلان جوړ شو. د دې فلم نوم سولو ستار وارد ستوري، یا د ستورو د جګړې یوه کیسه ده. دا فلم به په لومړي ځل د روان کال په می کې د فرانسې په کانس فستیوال کې نندارې ته وړاندې شي. امریکایي ستوری آلدن ارن رایک په فلم کې اصلي رول لوبوي. دا فلم په لړۍ کې د 2015 کال د فورس اویکنز وروسته جوړ شوی. د دې لړۍ اصلي ډایرکټران فل لارډ او کریستوفر میلر د 2018 کال په جون کې له دندې ګوښه شول، او نوی ډایرکټر او فلم جوړونکی رون هاورد یې پر ځای وګمارل شو. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب ورځ لیک د ډګروال سر مکموهن اثر دی چې پښتو ته ژباړه او څېړنه یې ډاکټر عبدالخالق رشید کړی. ښاغلی رشید په دې کتاب یوه سریزه هم لیکلې چې د کتاب په اړه یې پکې ویلي: د امیر حبیب الله دغه یونلیک د معاصر افغانستان د تاریخ او ډیپلوماسۍ یوه ډیره مهمه برخه جوړوي. دا کتاب دانش خپرندوی ټولنې چاپ کړی.